لہذا مال او دولت، پیسې، جایداد، موټران، اسباب ځان پر د سرمایدارانو په لیست کې راوستل، دا په دنیا کې او خاص کر هغه کسان چې د الله جل جلاله خاص کسان وي چې انبیاء علیه الصلاة والسلام دي، یا کوم چې د انبیاء پر نقش قدم باندې روان دي، د هغوی په اند باندې هیڅ حیثیت نه لري، هیڅ حیثیت نه لري. ځکه د ټولو مهم حیثیت والا شی ما درته ویل چې د ټولو قیمتي سرمایه، در ټولو ارزښتناک شی، در ټولو لوی جواهرات، در ټولو قیمتي جواهرات چې کوم دي د انسان دپاره هدایت دی. دا هدایت که سړی لاسته راوړي په دې پوه سي چې دا سړی کامیاب دی. که هدایت نو دا ټوله دنیا دې ستا هېڅ هم نه لري. د موسی علیه السلام والسلام په زمانه کې یو ډېر زیات مالدار امیر ترین کس، یو ډېر سرمایهداره کس د قارون په نامه و. شاید تاسو ته به علماو د دې واقعیت بیان کړي. دا ډېر مالداره کس، دې ته الله تر حد زیات مال و دولت ورکړی. دا د دونه عصر مالداران چې هر څومره مالداره سي، هر څومره سرمایه ولري، د هغه سوچ فکر هم نشي کولی، د هغه خوب هم نشي لیدلی. ولو که په دنیا په هغه مالداره کسان کې د ده نوم راغلی، لیکن بیا هم د قارون د دنیا د دولت و د سلطنت سوچ هم نشي کولی. دومره دنیا الله عادت ورکړی چې د ده د دنیا د خزانو چې کومې کلي وې، هغه یو قوي جماعت نه شوی پورته کولی. ډېر دولت الله ورکړی. یو ورځ دا قارون، قرآن کې هم دې ته اشاره شوی، دی قارون دا ویله چې زه په پلانکۍ ورځ باندې زما د خزانو نمایشګاه ده، زه خزانې تاسو ته ښکاره کوم. نو خلک ټول آماده وه چې پلانکۍ ورځ به کله راسي. قارون خپلې خزانې جمع رایستلې یو کړۍ یې جوړې کړلې، د جواهراتو ده، د ملغلرو ده، د سرو زرو، د سپینو زرو، د قیمتي شیانو دومره غټ غټ کړۍ ولګولې. هغه ورځ راله، خلک یې راوغوښتل میدان ته چې راله، خلک چې ورته وکتل، دا د ده دنیا، دا د ده منصب، دا د ده پیسې، دا د ده جواهرات، دا شان ته چې وکتل، او د ده خپل ځان ته وکتل چې ده څومره په جواهراتو باندې ځان مزینه کړی و. نو یو بعض کسانو چې هغه دنیا یې مقصد و، لکه زموږ په دنیا کې چې کوم کسان دي، بعض کسان چې هغه بغیر د دنیا بل څه نه پېژني، پیسې، دولت، هر څه چې هغه یې در دې قربان کړي. کور یې هم پرېښي، جایداد یې هم پرېښي، کول، ماشومان، بیبي، دا ټول پاتې، په دې پیسې ډېر. ما نه درته ووایي چې په اسلام کې پیسې ډېرول بد شی نه دی، خو دومرې چې هغه ته د خپلې زندګۍ خاص غرض باید ستا پیسه نه وي. نو دلته یو کس ولاړو، دا یې تمنا وه، وقال الذین یریدون الحیات الدنیا. هغه کسان چې په دې ځای کې ولاړ وه چې هغوی هم مقصد د دنیا ژوند و آخرت یې نه غوښتې. یا لیت لنا، کاشکې زموږ دپاره دونې شان وای لکه څونه چې د ده دپاره دی، کاشکې موږ هم سرمایهداران. دا بعض کسان خو به تاسې لیدلي چې کله د یو چا دولت وویني، د چا سرمایه وویني، کاشکې چې ما هم درلوده. دلته بیا کم کسان چې راوتلي وه، بعض کسان داسې وه چې د الله جل جلاله خاص بندگانو، یعنی د الله ولیان وه، یا د الله دوستان وه، د الله عبادت یې کوي. هغوی به هغه کسان ته وایي وقال الذین اوتوا العلم ویلکم، تباسي برباد سي، هلاکت دې وي تیسته. د الله د لوري پر نیک اعمال باندې، پر هدایت باندې، پر جزا د نیک اعمالو په جزا باندې چې د الله د لوري کمه بدلا ورکول کیږي، کم ثواب، کم جزا، کم د خیر بدلا ورکول کیږي، هغه د دې قارون در هر څه دولت د الله تبارک وتعالی د لوري چې کم شی ورکول کیږي، دا په زرهاو وارشه دی، دا پر زرهاو وارشه دی. لهذا موږ په دنیا کې هم دا کم، که د یو چا ښه موټر موږ ولیدی، یو سرمایه مې ولیدل، یو دولت مې ولیدی، بس موږ هم دا خواهش کوو، کاشکې ما دا خواهش وکړه، لیکن دا وایي چې خدای ایمان مې سلامت که کنه، د نیکو اعمالو توفیق راکړه، ځکه د الله د لوري چې کومه بدلا د قیامت په ورځ باندې
پر ایمان او پر عمل صالح باندې ورکول کیږي دا د قارون د دې دنیا څخه په زرعه واري افضل دی دا دنیا خو تیره ده کنه چیرې دی قارون اوس چیرې ده د خزانې الله نه وایي فخسفنا موږ دی هم نه نیسي په مځکه او د خزانې مې ټول نه نیسلي تر وروسته ورک دا نتیجه ده لهذا مهم شی زه درته وایم دا زما مقصد نه دی چې دنیا ته شا وګرځوي نه بغیر د دنیا بغیر د دولت په دې مځکې پر سر ژوند هم نه کېږي پیسې وګټه الله په راضي کېږي په پیسو باندې سخاوت وکړه د الله په لاره کې استعمال خو زه وایم چې د دنیا یا خپل د زندګۍ مقصد دنیا مه ګرځوه پیسې او دولت مه ګرځوه د الله رضا دې مقصد وګرځوه که پیسې ګټې هم دا نیت وکړه چې خدای تا به راضي کوم که وخت تېروې که سفرونه کوې هم دغه نیت وکړه چې الله تا به راضي کوم ځکه کوم شی چې د الله د لورې په بدله کې ورکول کېږي دا په زرهاو وارې افضل دی دا په زرهاو وارې افضل دی هدایت د لاسه مه ورکوئ د دنیا په خاطر د پیسو په خاطر د لالچ په خاطر باندې موږ وګوره د دنیا د پیسو د ډیرولو دپاره حلال و حرام ته موږ نه ګورو بعض کسان تسبیل د هغوی مقصد دا چې ایسې ډېر سي ایسې زه سرمایهداره سم ایسې زه واکداره سم او چې هر څومره واکداره سي دا د زړه بې ارام نه کوي ما تاسو مخکې په بله جمعه کې روایت پیش کړي تاسو ته چې نبی علیه السلام فرمایي که چیرې بني ادم ته یوه پوره د سرو زرو والا وبهیږي او الله ورته وایي چې بس دی وایي کس کې بله ومایي بله به ورته وبهیي وایي کس کې بله ومایي هغه وخت به د بني ادم نس موړ سي کله چې دی خاورو ته ورشوکي نه مړېږي دنیا نه بس کېږي دنیا دا نه ورته وایي چې بس خو زه وایم د دنیا سره سره دنیا یو عارضې وګرځوه اصل شی آخرت که اصل شی نیک اعمال که اصل شی د الله د لوري څخه بدلا وغواړه بدلا دپاره په دغه دنیا کې کښت وکړه څونه چې په واس پرئ که خیراتونه کوې د الله د نامه دپاره به نه د الله دپاره به کوې که نوافل کوې که روژې کوې که زکات ورکوې که هر څه کوې الله رضا به دې مقصد وي دا هدایت یافته کسان دي کومه بدله چې د الله د لوري ورکول کېږي سبحان الله هغه بیا بل شانته ده